تذكروا جبريل يهل بالتنزيل والمصطفى يتلو في طيبة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. عزیزانو دوستانو، الله تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. پروردگار عالم قرآن کریم سورة القمر کې فرمایي ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. قرآن کریم ما د نصیحت لپاره آسان ګرځولی دی. څوک شته چې د نصیحت حاصل کړي، څوک شته چې په د نصیحت باندې ځان پوه کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک فضائل نه ډک دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا هم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. تاسو کې بهترین شخص هغه خلک دي خپلم قرآن کریم زده کوي بل ته هم وشي. خلید تلاوت د ناظره د مخه د قرآن کریم مطلب نه دی. په دغه کې دا هم راځي، دا پکې شامل ده، دا لوی ثواب عظیم اجر دی. لیکن دا هم پکې دی چې موږ په قرآن کریم باندې پوه شو، عمل وکړو او بل ته هم ورسو. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا هم فرمایلی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین. د قرآن کریم په ذریعه پروردگار عالم ډیر قومونه عزتمن کړي او چت کړي دي، خپل مقصد ته رسولي. کله چې په قرآن کریم باندې پوه شو، عمل پې وکړو او ويضع به آخرین. پروردگار نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې الله تعالی د قرآن کریم په ذریعه باندې ډیر قومونه ذلیلان کړي، خپل مقصد ته نشي رسیدای. ولی چې هغه نه غواړي، نه دی غوښتی چې په قرآن کریم باندې ځان پوه کړي، قرآن کریم ته شا ګرځولی. عزیزانو، تیره ویډیو کې دا ذهنیت ما در سره شریک کړی و چې څه وجه کیدای شي چې موږ افغانانو منځ کې دغه ډیر سبب د ده ګرځېدلی دی چې موږ د قرآن کریم د ترجمې نه لرې پاتې شوي یو. کوم ماحول نه چې موږ تاسو راغلی یو دا نشو پټوی چې په هغه ماحول کې دا خبره هم کېده چې ته په قرآن کریم په ترجمه پوهېږي، بیا 10 قسمه 20 قسمه علم دې کړی وي، بیا په قرآن کریم په ترجمه پوهېږي. حالانکه دا خبره نشته. 10 قسمه کتاب چې ته وګورې اول هغه نه مخکې، یا 10 قسمه علم چې دې کړی وي، ته به بیخي په قرآن کریم سړی نه پوهېږي. هغه نه اول چې د ذهن خالی وي، اول چې د ذهن کې څه شی نه وي، قرآن کریم وګورې. الله د قرآن کریم نزول مقصد دغه دی چې موږ په قرآن کریم باندې پوه شو، خپل ژوند او زندگی بدل کو. عزیزانو، تیره ویډیو کې ما د تقلید ذهنیت در سره شریک کړی و چې یو سبب دا هم کېدای شي، ما نظر دا دی چې دا هم کېدای شي چې موږ په نورو باندې اعتماد مو ډیر کړی دی، خپل مو نه ده کتلی. سبب د ده ګرځېدلی دی، دا اعتماد ده حد ته رسېدلی دی چې قرآن کریم په ترجمه زه نه وګورم. په اسلام کې مو 20 کاله 30 کاله 40 کاله تقریبا 50 کاله بعضې وخت تېرېږي، اخر عمره پرې ډېر وخت داسې کېږي چې په اسلام کې تېرېږي خو د قرآن کریم د ترجمې نه خبر نه و. ای تقلید سبب دی، ای دغه سبب دی چې ما په بل چا باندې اعتبار ډېر کړی دی. دغه ماحول ته چې موږ راغلي د افغانستان نه چې راوتلي یو، د خاص کر د تحولاتو کې اخر وخت کې چې راوتلي یو، دنیا په نورو ځایو کې چې اوسېږو عزیزانو، اوس نه په دا خبره غور فکر وکړو چې په موږ تاسو باندې نوښتېږي. هغه څه شی دی چې په دغه ځایو کې تقلیدي ذهن نه چلیږي، تقلیدي دین او اسلام نه چلیږي. موږ نه چې دین اسلام پاتې کېږي، لویه وجه دا نه دی چې ماحول ډېر خراب دی. ماحول باندې زه بیا خبرې کوم په نورو ویډیوګانو، تاثیر حتما کوي، خو لویه وجه ما په نظر دا نشي کېدی. اول لویه وجه دا کېدی شي چې موږ تقلیدي دین او اسلام دلته راوړی دی. هغه تقلیدي ذهنیت سبب د ده ګرځي چې زه د قرآن کریم د دین د اسلام نه لرې شوی یم عزیزانو یا لرې کېږم. ما تنقید اصول دا نه ده چې زه تاسو نه امیده کوم چې لمنځونه مو نه کېږي، دا نه کېږي، نه کېږي، خو یو خبره باندې غور فکر وکړه چې موږ تاسو د قرآن کریم د ترجمې نه لرې پاتې شوي یو، څومره لوی نقص مو کړی دی، څومره لوی توان مو کړی دی. هغه توان، هغه نقص دی، هغه دغه دی چې الله تعالی غواړي چې ما او تا سره خبرې وکړي، خو ما او تا نه ده غوښته چې د پروردګار عالم په خبرو باندې ځان پوه کړو. دا نیت او اراده موږ تاسو کې نه ده موجود چې دا کوشش وکړو چې په قرآن کریم باندې د الله تعالی په خبرو باندې زه غور فکر وکړم چې الله ما ته څه وایي، زه ځان پې پوه کړم. څه شي په وجه؟ دغه په وجه چې تقلید مو به حد ډیر کړی دی،
اعتماد مو په مذهبي خلکو باندې به حد ډیر کړی دی عزیزانو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.